سحر چې پلوشي د نور مسکې مسکې خوريږي زما د مینې باغ کې د شبنم اوخ کې وريږي ماخام چې ماخامې ستورې تیرو کې په خندا شي زما د ژوند پر هر سینا جڑا جڑاوي سپرلی چې رنگارنگ جنتی حسن خوروي زما بڼ کې تیره تیره ازغي پیدا کوي موسم چې په مزه مزه بدلیږي را بدلیږي موسم چې په مزه مزه بدلیږي را بدلیږي زما د امیدونو د ورشو سره غم کوي زما د امیدونو د ورشو سره غم کیږي نن بیا چې د اسمان په شنو شنو سترګو کې بدلون دی په زیده چې دا ما سره مې فکر د پښتون دی اے خدایا دا زما د قسمت ستوره هم روخان کړه اے خدایا دا زما د قسمت ستوره هم روخان کړه زما د پاره دا زما زمکه اسمان کړه قدرمنو کتونکو دا شلمې پیړۍ د لوی نابغه شخصیت اجمل خټک بابا د دې د وایا اشعارو سره ستاسو په وړاندې د پښتو ادب تاریخ پروګرام سره زه د خپل پروډکشن ټیم او پروډوسر ډایرکټر احمد شیر خان او ما سره ناس ملګرو میلمنو لخوا تاسو ته سلامونه نیکې پیرزونې وړاندې کوو مونږ هیله من یو چې تاسو به خوشحاله خاد آباد به تل هم دغه شان په خنداګان اوسئ زه د ټولو نه مخه تاسو سره د خپلو درنو پوهانو ملګرو پیژنګلو کوم نو لومبی سر کې زموږ د جدید افسانې ډیر معتبر نوم او ډیر ریسرچ سکالر دی ماهر تعلیم دی ښاغلی نورالامین یوسفزی صاحب دی د هغه سره تر څنګ زموږ د فکر د نظر خاوند ډیر سپیزلی او ښاغلی شاعر او ډیر دانشور شاعر ښاغلی اکبر سیال صاحب دی او د هغه تر څنګ زموږ ډیر یو خوږ کشر چې عبدالجبار حمید صاحب ورته سردار شعرا وی او دی هم سردار شعرا نو ښاغلی سردار یوسفزی او د هغه تر څنګ زموږ د کوهاټ سره تعلق لرونکی ډیر زیات ښه شاعر سپیزلی شاعر ریم خان مجرو صاحب چې رینو ناست دی نو ملګرو زمونږ په تیر پروګرامونه تاسو کتلی دي مونږ په هغې په ادب باندې د ادب په تاریخ باندې او دغه شان بیا مونږ د پښتو ژبه څونه لرغونې ده په هغې باندې ډېرې تفصیلي خبرې تاسو سره شریکې کړې او بیا اوس مونږ ولسي ادب چې دی نو فولکلور یا ولسي ادب هغې ته مونږ اوس زمونږ د خپرونه چې را او تیره خپرونه د ولسي ادب نه وه نو په هغې کې مونږ په غاړه باندې انګۍ باندې او ټپه باندې خبرې کړې دي خو دغه خبرې به نور پر مخ بایو نو په دې لړ کې زه راځم نورالامین یوسفزی صاحب تاسو خو ډېر پروګرام زمونږ د کتونکي خوښۍ هم ملګري او مینوال چې ری په فیسبوک او موبایل باندې خپل تاثرات مونږ ته رارسوي د هغې نومونه ډېر زیات دي نو مونږ اغستی نه شو بیا ګرانه هېرېږي نو خفه کېږي تاسو تیر دغه کې مونږ په ټپه خبره کړې وه او په انګۍ باندې هم خبره کړې وه غاړو باندې هم کړې وه خو نورالامین صاحب دا زمونږ ټپه او خصوصا سندره متل به باندې به بیا په دې کې ډېر زیات زور دی ډېر زیات زور بیا چې هغه وګورې نو هغې کې دغه ژوند چې دی نو پوره ژوند ترجمانی په کې شوی دی که نه نو زه وایم چې تاسو سیال صاحب تاسو خپل علم او پوهه چې کوم دی نو زمونږ د کتونکو سره شریکه کړي افکار جان ډېره مننه مونږ په تیر پروګرام کې په انګۍ او په غاړو باندې په خصوصي توګه په غاړو باندې ډېر په تفصیل سره خبره کړې وه بیا د په ټپه کې او په غاړه کې چې کوم قدرې مشترک دی په هغې هم خبره شوې وه خو په دې ترس کې مونږ په ټپه خبره کړې وه خو د ټپې حق نه دی یاده شوی د پښتو ژبې دا ډېر نازولی او ډېر نیازبین صنف
او ډیر لرغونه او ډیر سوچا او ځانګړې سنف داسې سنف ته چې په دې کې د پښتنو د ژوند جواک د دی د دود دستور ټول رنگونه ټول خیستونه ټول غمونه ټول دردونه او ټول فرهنګ مونږ ته په نظر راځي دا یو داسې آینه ده چې په دې کې مونږ ټول پښتون کام لیدې شو نو د دې ټپې چې کوم دی مونږ یو خدا خبره کوو چې دې ته ټپه هم وایي دې ته لنډۍ هم وایي دې ته مصره هم وایي بیا د دې درې واړو د دې په سټرکچر خو مونږ خبره کړې وه او چې خدا درې نومونه د ټپې دي لنډۍ ټپه او مصره د دې بیا زمونږ پوهانو د دې نومونه هم یو دغه کړی دی شانې نزول ویلې دی چې لکه لنډۍ ورته ځکه وایي چې دا دوه مصري وي او لکه د لنډۍ دواړه مصري چې دي نو ډېرې چچونکي وي مصره ورته ځکه وایي چې ټپې ډېرې خوږې وي او ټپه ورته ځکه وایي چې یو خدا چې دی د داسې وګڼئ چې غر کې انګازه واپس را ټپ شي په دې او دویم یو دا هم ځینې پوهان دا هم وایي چې دا ټپه چې ده نو ټاپې نه وتې دا مهر چې دا یو داسې پخه خبره وي چې دا مهر لګوي په ژوند باندې نو زه د دې ټپې په حواله دا خبره کوم چې یو ځلې ما ته شپون صاحب خبره کوله چې کوم په وایس اف امریکا کې د پښتنو نمائنده هغه ما ته ویي چې او ډېر ښه کیسه لیکونکی هم دی لیکوال دی محقق دی هغه ما ته خبره کوله چې مارګن سټارن ژوندی و په امریکا کې زه هغه سره میلاو شوم یو مستشرق و چې په پښتو یې کار کړی و نو هغه ما ته ویي چې شپون صاحب تا ته څوره ټپې یادې دي ما ته ویي چې یو څو ټپې راته یادې دي نو هغه ما ته ویي چې ما ته خو د سلو نه زیاتې ټپې یادې دي او زه چې د دې خپل تهذیب د دې ماده پرستۍ او ځانځانۍ نه تنګ شوم نو زه د ښار مضافاتو ته وځم د ښار نه بهر او په غوږ لاس کېږدم او یو څو ټپې په چاخه چاخه وکړم نو زړه مې سپک شي ټپې رنګي وي ما ته وي دکسې یو ځلې پریشان خټک صاحب ما ته خبره کوله چې زه په انګلینډ کې په انګلستان کې ما نه یو انګریز ته پوس وکړ چې ته ما ته د پښتو یو داسې سوچا او ځانګړی سنف وایه چې هغه صرف د پښتو نو ما ورته دا ټپه وویله چې د ګودر هر بوټی دارو دی پرې لګېدلی وي د پیغلو پلونه نو دا ورته ما په انګریزۍ کې ترجمه کړه نو هغه پیرنګۍ چې کوم دی نو ښه ساعت خو هغه د هغې په هغه سحر کې او هغه مزه کې و بیا به ما ته وایي چې یاره پروفیسر صاحب په دغه ګټو کې هم داسې چینې شته د رومانس دا خو د کیټ نه هم زیاته نازک خیالي ده ما ورته وی چې حضرت چینې چې دي نو دا همیشه ګټو کې راوځي نو بیا پریشان خټک صاحب تماوي مې کچرې تاسو جی ورته دا ټپه ترجمه کړې وې چې دا ګل په لاس درته ولاړم یا مې ګل واخله یا رخصت راکړه مینه نو دا غنه به والنټاین ډیر شو دا نورالامین صاحب دا ټپه را مازیګرې دې لړې لړې خدای کوورې د سرتور لالي سوالونه مازیګرې دې سوال قبلېږي سیاله خلک زما په حق کې پورته کړې لاسونه او مازیګرې د خیرې مکړه د مازیګر خیرې کمرې ورانه وینه خاجي نو دې دې لر اعظم چې دا ما دا دا وکړه او دا زما ملګری کې د شپې دې کې ما سره شریک وي چې ټپه چې د نو دا د پښتون د ژوند ټول لړخونه پکې ښکارا دي نو زه لګ یو دو درې سرور ټپې داسې کوم چې د پښتنو د ژوند اړخونه پکې ښکاری لکه د مثال په توګه باندې منګا ټول مسلمانان یو نو زمونږ یو همدیه ټپه ده چې مینه د خدای د رسول خدا دا نور مینه دی بس تیری بشینه دغه شان نات ته پټپ کې وای چې رسول الله په باغ ور غټ شه ګلاب شرمیږي مخ په پاڼو پټوینه سمره نازک خیالي ده په دې کې بیا دا سره شي نو زمونږ تاریخ لکه زما دا نظریه ده چې کچر سوق د پښتنو تاریخ لیکل غواړي نو ک ټپا او چاربی تمخه تکی نه دی نو د پښتنو کلتوري او قومي تاریخ په نیمګړی دا اتنټیک سورس ته د تاریخ دا ډیر زبردست خبره موکړه کنه اوس لکه زمونږ یو ملګری دا سوال راوچت کو تاسو سره سیال به ورور تاسو سره د حکومت چیرې دا هغه چې آریان نو تاسو راځي په دغه کې چې کم نه نو او دا ټپه دغه کوي دا سپوږمۍ کلنګ وخه دا خېجه یار مې ګورلو کوي ګوتري بنا دغه شا نور هم ټپې دي بالکل جی هغه ملګری ته هغه ته ما دا وی چې به خبره دا سره دا خو لکه زمونږ ولسی ادب چیرې نو دینه مورخین چیرې نو بیا دغه خدي
مې هغه خو د آثار قدیمه سره و چې کوم سیزونه راوتي دي د هغې باقاعده ثبوتونه دي د هغې په بنیاد بي بیا ور سره چې کوم دی نو کلچري هغه خبره چې دی نو دغه جوړول نو هغې کې مې دا ټپر هغې په دلالت کې راوړي سو ما ګل څه شعر کنه دا سپوږمۍ راخېږي دا خیال دی کنه دا ړومبی چې دی نو بادر شاه ظفر کاکا خیل او بیا چې کوم دی نو جونز اینرسن د جان اینرسن یو کتاب دی سپوږمۍ کړنګ وه راخېږه یا ګړنګ وه راخېږه د هغې دا خیال دی هغې دا داس ریسرچ کړی دی چې دا کومه ټپه ده تاسو چې کوم ویله چې دې ټپه کې چې د کوم سوما چې په ریګ وید کې او په ویدا کې سوما دی او په اوستا کې هوما دی دا ګل وایي چې دا یو داسې ګل و چې دا به د آرین لکه د نن نه خوشه درې درې نیم زره کاله زړه ده وي دا ټپه او دا به آرین چې کوم دی نو چې دا به کله هغې د غره کې راوشکو جنکو به د هغې لو وکړه نو بیا چې کله به لو وکړه اسې خو د ګلو لو نشته لو د لونګو شته خو د ګلو ګل شوکۍ خلک خو دې دا یو نه ده دوه درې ټپې داسې میلاو شوي دي چې په هغې کې د لو دې کې هغه ټپې دا دي که نه سپوږمۍ تلوار کوه راخېږه زلمی د ګلو لو لزي خامارې خوري سپوږمۍ تلوار کوه راخېږه یار مې د ګلو لو لزي نه وخته شونه نو دای وای چې څو وخت به دا دای را اوشو دا کتونکو دا کې یو دغه واغستره دی کتاب چې د پښتو اکیډمۍ چاپ کړی دی او دا په کال 1908 کې جرینو په زمونږ خیبر پښتونخوا کې هغه ټایم دغه نوم و چې تاسو ته ښکاري نو دغلته د اکیډمۍ ادبیات پاکستان په اشتراک سره یو لسانی ثقافتي د پښتنو سیمینار شو په هغه سیمینار کې زمونږ ډیرو درنو منورینو جریانو مقالې ویلې هغه دې کتاب کې چاپ دي تاسو دا کتاب را پیدا کې وګورئ ډیر معلوماتي دی نو دغې په دې کې همیش خلیل صاحب زمونږ د مشرانو طاهر صاحب ډایرکټر محمد نواز طاهر صاحب محترم الله دې ولې خصیت ورکي مشر دی نو دې خلکو اصل مشاین بیبی راج ولی شاه خټک او د دین مخکې زمونږ مولانا عبدالقادر صاحب ارواخات او پریشان خټک صاحب دې ټولو بلاک کار کړی دی تقویم الحق کاکا خیل صاحب زموږ کلندر مومند صاحب چې راځونو دې ټولو ډیر نمونې دي ډیر کار شوی دی کتونکو تاسو چې کوم دی نو کتابونه بلا چاپ دي ستاسو د اغستو خواستدار دي تاسو لاړ شئ کتابونه واخله وی ګوره نو نور الامین صاحب او سیال صاحب ځان سره ملګری خجی یو دماغ خلو کتونکو او بیا راځو تاسو سره تر چرته زیمه مونږ سره اوسه د مینا ورستو بیا تاسو ته سلام او پیرزونه وړاندې کوم زمونږ پروګرام جاری دی د مینا مخکې نور الامین یوسفزی صاحب خبره کولې وزیر اعظم خپل سیال مرګری دا چې تاسو په سیال روره مونږ په ټپا انګې غاړه او په دې خبره کړو نو زما دا سوال ما نور الامین صاحب تاسو نیم کوم چې زمونږ په دې ټپا کې او په دې سندره کې چې کم نه نو ډیر زور دی دا زور ولې دی دا ولې څه چل دی دا ولې سړی دغه کوي ډېر تاسې دا ملګري چې ښاغلي یوسفزی صاحب یو بشپړه خبره په دغه موضوع وکړه زما دا خیال دی چې زه چې هر کله خبره کوم نو دا یو فکر مې جوړ شوی دی یا ذهن مې جوړ دی چې روایت او پر روایت وبم خبره کو داغه سره سره داغه یو تنقیدی جایزه به موخل زه دا خبره کول غواړم چې د پښتنو سره چې کوم دوه سیزونه موجود دي هغه یو ادب دی او بل ثقافت دی د ادب او ثقافت نه سربیره زمونږ سره هیڅ شی نشته یعنی زمونږ سره د ژوند د تیرولو
هیڅ سامان نشته هیڅ خبره نشته او دا په تاریخ چې موږ څومره خبرې کوو نو زمونږ مستند تاریخ د روحاني دور نه شروع کیږي هغه یو مستند تاریخ دی نو زما تنقیدی نقطه نظر دا دی چې خصوصا هغه زلمی چې هغه څېړنوال دی او لیکوال دی باید چې هغوی دې خبرې ته چمتو شي چې هغوی د پښتنو د ورک تاریخ راپیدا کړي. ګوره زمونږ د پښتنو تاریخ نشته نو چې تاریخ مو نشته نو ادبي تاریخ به د کوم ځای نه راپیدا کړو که نه؟ دا منګه د ډیرو زیاتو فکری مغالطو سره مخامخ خلک نه زما په خیال نه زه سیال صاحب دی کې یو خبره تاسو ته وکړم ته خپل رای به ووایه که نه؟ زه دا اورېږم بله خبره کوم زه دا خبرې ما پلیز ته خبرې کولو ته لږ پرېږده چې زه دا خپله خبره مکمل کړم. نو دا زما یو تنقیدي نقطه نظر دی. ما وی چې زمونږ سره د ادب او ثقافت نه برغیر برسیره هیڅ شی نشته. زه په دې هر قسمه دلیل بحث او مباحثې ته تیار یم که څوک راسره کوي را دې شي. بیا تاسو خبره په ټپه وکړه نو یقینا چې ولسی ادب زمونږ د ادب او زمونږ د کلتور بیس دی بنیاد دی چې په دغه بنیاد موږ ولاړ یو او د دغه ځینه زمونږ د ژوند ژواک زمونږ د ټولنیز ژوند زمونږ د تاریخ یو تایون تی تر یو سهده پورې موږ کولی شو. په ولسي ادب کې خصوصا تاسو نن خبره په دې کوئ چې ټپه نو یقینا چې ټپه او سندره دا د زندګۍ هغه ترجمان اړخونه دي سنپونه دي چې په دې کې ډېر زیات زور هم دی په دې کې ډېر زیات خوږوالی هم دی په دې کې ډېر زیات طاقت هم دی. دا د هنګۍ خبره تاسو وکړه نو دا ټپه او هنګۍ ګورو چې نورالامین صاحب هنګۍ ته په څه نظر ګوري خو زه چې کله ماشوم وم نو په دې هنګۍ زه خپله یو واقعیا د ماشوموالي د ګرانو کتونکو سره شریکول غواړم. یعنی د تاریخ یو دور داسې و چې په پښتنو کې هیڅ قسمه پرده نه وه. بیخي شریک ټولنیز اجتماعي ژوند و. ښځو او سړو سره ټول عمر له یو ځای کارونه روزګارونه کړي دي کر کروندې کړي دي جنګونه کړي دي سبقونه یو ځای ویلي دي. دغه شان هنګۍ یوه لوبه وه چې دا به پخوا کوله ما پخپله کړې ده زه چې ماشوم وم نو زمونږ ما د خپل چم د جینکو سره هنګۍ کوله یوه لوبه ده او دا به د شپې وه او دا به داسې ښایسته لوبه وه چې د یو دیوال او بل دیوال شاته به پنځه کسان ولاړو نو د یو ګروپ کیپټن به د مخالف ګروپ سره ولاړو دا بل کیپټن به هلته ولاړو نو هغه به آواز وکړو چې هنګۍ مل دې څوک دی نو چې هغه به ټیک چې پلانې چې کوم چې به مخکې ولاړو نو هغه به ورته آواز وکړو راځئ چې پیسورېږئ نو هغه به موږ که پرز کو جینکۍ وې جینکو به وګټله نو هغه به هلکانو ته هغه هلکانو به تر هغه ځای پورې وړي او که هلکانو به هغه لوبه وګټله نو هلکانو به جینکۍ تر هغې پورې وړي. یعنی د دې خبرې نه د دې هنګۍ نه زما مراد او مقصد دا دی چې دا زمونږ د پښتنو ژوند چې دی دا داسې نه لکه دا اوس چې څنګه زمونږ د ښځو نه یو غیر سماجي مخلوق جوړ کړ چې ګینر داړو د سماج حصه نه ده داړو د ټولنیز ژوند حصه نه ده موږ هغې د تعلیم نه د روزګار نه د ژوند د هرې برخې نه ماینس کړي. نو دغه ما په هنګۍ یوه خبره کوله او ټپه خو په دې کې زور ځکه دی ګرانه چې دا ټپه د ژوند د هر اړخ یوه داسې بهترینه نمایندګي کوي چې اړو مثال یې نشته. د مثال په طور زه یو ټپه ستاسو سره شریکول غواړم او تاسو وګورئ ګرانو کتونکو چې په دې ټپه کې څومره خوند رنګ ژوند او مزه ده. وایي چې ځان یې زړو جامو کې جوړ کړ لکه پوران کلی کې باغ د ګلو وینه. اوس په زړو جامو کې ځان سینګارول او ځان جوړول او بیا پوران کلی کې یقینا چې زمونږ وطن چې نن سبا موږ چرته ګورو ټول وران دی خو چې چرته هم پکې
د ګلو باغ وي یا داسې جوړه بد ځای په کې نو سړی ورته وپسخېږي. یا دا ټپه ملګری چې هندوستاني شه روپۍ راوړه هندوستاني شه روپۍ راوړه په کورنو روپو مې پلار نه درکوي نه دا د زمونږ پښتنو کې یو رسم وو اوس هم دی د ولور په شکل کې خبره خپله راټولوم د ولور په شکل کې چې لکه هغې واده زلمی د هغه دپاره ضروري وه چې د هغه په لاس کې د پیسې وي او پیسې به هلته ورکړي نو دلته به واده وکړو. نو دا ټپې زمونږ لکه د ژوند د هر اړخ نمایندګي کوي. په دې کې هر قسمه مضمون شته او ډېر زیات خوږوالی لري. او اخیرنۍ خبره بیا حق تکراروم چې دا زمونږ د پښتون ولس د ټولنیز ژوند هغه بنیاد دی چې مونږ پرې ویاړو او مونږ پرې فخر کوو. دا ډېره زبردست خبرې وې. سیال صاحب ټولې خبرې په ګل بدلې. خو یقینا چې پښتو ادب کې په پښتون په تاریخ باندې ډېر زیات کار شوی دی. په بر افغانستان کې ډېر زیات کار شوی. بیا دلته هم چې دی نو ګڼ شمېر خلکو تاریخونه لیکلي دي. هغې سره اختلاف دار چې خپل حق دی. خو دا د سیال خبره چې ده نو دا ډېره زوروره ده چې زمونږ نوي نسل له پکار دي چې هغوی د خپل ماضي تنقیدي جایزه واخلي او هغې چې دی نو دغه تاریخ یو نوی تاریخ او یو مستند تاریخ او یو ښه تاریخ چې دی نو هغه ورکړي. زه تاسو له راځم سیال د کلګ وار موکو نو هغه نورالامین صاحب ښه تاسو اوس وایې. ما دا ویل که نه چې لومبی خو د سیال صاحب په دې خبره باندې یو وړه غوندې خبره کوم نو بیا ټپې له راځم ځکه چې ټپې سره به مونږ پوره انصاف کولو کوشش کوو. د پښتنو زما خیال دی چې داسې هم سودم تشین نه دی لکه د پښتنو په دې خاوره باندې 100 کاله خو صرف د اسلامي کالج وشو. هغې بلا لوی پوهان پیدا کړی دی. رومانټیسیزم یې پیدا کړی دی. بیا خدای خدمتګار تحریک پیدا کړی دی چې ټوله دنیا یو بل سره په جنگ وه او باچا خان به د امن او مینې خبرې کولې. داسې چې کوم دی نو د پښتنو په وطن کې زنانه اوس هم پروفیسران شته دی. اوس خو په سیول سروسز کې هم راغلي دي. لوی لوی ډاکټران شته دی. لکه دا زوام چې کار نورم کول پکار دي. خو داسې هم نه ده چې ګنې دی بالکل په غار کې ناست دی. دا ټیک ته چې د اربنایزیشن د پاره نور هم قدمونه اوچتول غواړي. خو لکه د انډستری هم ډېره کمزورې ده. خو د دې دا مطلب نه دی چې د جدید ژوند تر دی شا ده. لکه د جدید ژوند ځینې سیزونه دی څخه شته. بیا راځم اوس ټپې له لږ چې په ټپه ما دا خبره کوله چې په ټپه کې زور ډېر زیات دی او زموږ د ژوند عکاس ته لکه د مثال په توګه باندې میا آزادګل لیکلی دي په د کاڼي کرخ یو کتاب دی. وایي چې یو زنانه وه او د هغې سختن چې دی نو 100 کاله په دکن کې تیر کړي وو او 100 کاله پسې پته ولګېده خاطې راغلی وو. نو ما ته یې وي چې ما له جواب ولیکه. نو ما څلور شپږ کاغذونه راواغستل. نو هغې ما ته وي چې دا ته څه کوې. ما ورته وي چې دا خو د 100 کالو ګیلې دي کاغذ به وله ډېر په کار وي. هغې وي چې نه بس یو ټپه وته ولیکه چې څوک چې د چا د باغچې ګل شي مناسب نه ده چې سوکړې پې تېروي نه. په دې ټپه کې وي دغه ټوله خبر راغله د 100 کالو ما سره چې څه شوي دي. بالکل لکه څوک چې د چا د باغچې ګل شي مناسب نه ده چې سوکړې پې تېروي نه. نو یو خدا ده چې د زه دا ګڼم چې او دی د انګای خبره وکړه. نو یو انګای لوبه ده او یو انګای صنف دی چې هغه په سویلي پښتونخوا کې د شاعرۍ یو صنف دی او هغه زنانه ویلې یو دماغ لو یو دماغ کتونکو د دمې نه وروسته بیا تاسو سره مونږ سره اوسه. خدایا د کونډو پناګر شي. خدایا د کونډو پناګر شي چې میراث خورې په لیوانو ودوینه. نو د نورالامین یوسفزي صاحب سیال ملګري زما په خیال هم دغه د زنانو چې کوم دغه دغه خبره کوله مونږه او دې سره بیا د مسافرۍ خبره وکړه. نو سردار یوسفزي د پلار خط د زوی په نوم چې کوم په بار ملک کې سعودي کې یا په زموږ په دوبۍ کې
مسافری کوي یا نور ملکونو کې رپلار خط د زوی په نوم د نظم چرین او ما مخ ډیر زیات وخت ما اوریدل دي ورزو ورته خاص کوم سردار شوارا سردار شوارا عبد زمونګ عبد الجبار احمد صاحب ډیر بزرگ دی د دې وخت نو هغه دی د خطاب ورکړی سردار شوارا سردار یوسف زی ته خواست چې خط خو خامخه وي نور بیا راغی خو خره ډیر مننه افکار صاحب زبا دغه نظم نمخ کې وسو شیرونه چې د سری لمبې چې مې د کلی په چینار راځي دا سری لمبې چې مې د کلی په چینار راځي لکه چې بیا څوک نازول نن د خار راځي او مونږه تر لری لری شړی ټوپک مار لګیا دی مونږه تر لری لری شړی ټوپک مار لګیا دی اوس به زمونږ یو لیډر په دغه لار راځي او ته خو د زړه تارونه چیړې وای وای آشنا ته خو د زړه تارونه چیړې وای وای آشنا ستا په خوږو خبرو زړه ته مې قرار راځي او د مشره پټکې به هغه چا له تړو په سر د مشره پټکې به هغه چا له تړو په سر څوک چې په ژوند کې د خپل خوار ولس په کار راځي ډېره مننه او اوس به کوڅه په کوڅه کور په کور مشال بلیږي اوس به کوڅه په کوڅه کور په کور مشال بلیږي اوس مکتبونو ته بچي کتار کتار راځي او د کراچۍ نه به مزدور لالې وطن ته راوړي د کراچۍ نه به مزدور لالې وطن ته راوړي اوس به خوشحال اکسپرس سټیشن ته د نوخار راځي او چې د خوږو خوږو شعرونو شاعران یادیږي په یوسفزو کې تولاندې نه به سردار راځي دغه نظم مسافر بچی ته د پلار خط چې په جولو واخله سلامونه په ما ګرانه بچی د خپل وطن نه مسافره قدردانه بچی په کلی کور کې حیریت دې سپیکرونه مکړه د زړه نه لرې وسوسې کړې زغمونه مکړه مسافرۍ کې زړه تنګ نه کړې ګوره خیال کوه استقامت درته نصیب شرب نه سوال کوه زموږ نبی هم لرې لرې سفرونه کړي په معاشي توګه یې دا رنګ تکلیفونه کړي وو سحر د وخته پاسېدل خو مجبوري ده ستا په نصیبه چې یوه داسې مزدوري ده ستا خو ګوره پام کوه چې مونځ در نه قضا نه شي بچیه دا خبره هیره دې زما نه شي بیا په ډیوټۍ کې د هم ښه ایمانداري کوه ته چې په ذمه دې شي کم کار نو ښه خواري کوه ته چېرته چکر یا پورمین سره چې جنګ ونه کړې واړو سره په اتفاق اوسه ته سنګ ونه کړې هلته هندوان سیکان هم ډېر مسلمانان اوسه مذهب جدا جدا رشته کې د انسان اوسه د زړګي سره اوس به حال درته د کور ووایم د رونو خویندو څو خبرې د مور ووایم مور خو د مرګ یل پرته د دوایي نشته دی دوایي کېږي په پیسو یا وپایي نشته دی رونه دې تلي د پنجاب ته مزدورۍ کوي خدای خبر کم ځای ټیکهدار ته بزارې کوي ستا د ویزې قرض له اخلاص نه سوچونه کوم حالات مو رس پرز غورځیږي دا غمونه کوم د وړو یو تروړې ته ټوله رس کتار کې اوسم راته میلاو نه شي زه هسه انتظار کې اوسم په څومره منډو ترړو تا ته مې ویزه کړې وه څومره کړولې مې جنډ ته اندازه کړې وه جینې د لویه د بس نور ورته کتې نشم بغیر نو سینه د مور جوړې لیدې نشم واده نه مخکې یو کمره هم جوړول غواړي خښتې خو ګرانې دي بلاکونه به ایستل غواړي داسې خبرېږمه چې خلکو ته ډالۍ رالیږې چاته موبایل چاته سپری چاته ګړۍ رالیږې پیسې یې بس لګول پرېږده ځان ته ځان ووایه چې څه لالچ نه لري هغو ته دوستان ووایه زمونږ څوک دي دلته هر څه په پیسو کېږي چې پیسه نه وي بیا پریکون هم د رشتو کېږي هغه د بر کلي ګولۍ خو په عمره تلی وو عمره یې وکړه خو د کار په اراده تلی وو ځان ته یې ځان وي راغلی اوس مزې کوي مزې د هغه کور بوډا ځوان او بچی کوي ته هم په ډکه منګول راشه لږ مې سیال که بچی په غم لړلې ژوندون ما چرته خوشحال که بچی د یوسفزي سردار شعرونه مې بیان کړه درته پکې د خوږ زړه ارمانونه مې بیان کړه درته که ستا اجازت وي په دې نظم یو خبر وکړم وکړه وکړه دی ما زه تال راتلم بس خو ته مخکې شوې بس ټیک ته اوس دا زمونږ د دې ګران کشر سردار یوسفزي نظم تاسو واورېده دغه نظم د پښتنو د اجتماعي ژوند د غربت د بېوسۍ او د پسماندګۍ علامت نظم و
او پاغه کې حسرتونو ارمانونو خواهشات او هغه د خپل مسافر بچی سره تړلی وو چې بچی کته دغه سي دغه سي وکي او پیسې وګټي او وطن تراشي نو کور بم جوړ کو واده بم درلو کما زب سیالم شما زما پسترګې مسکی شي نو دا د زمونږ د ژوند د اجتماعي ژوند یعنی زه دا ویم چې پښتانه من سلقوم غریبانان خلک دي دا زما یو فکر دی ګورو چې څوک سره اتفاق لري که نه لري خو زه ویم چې پښتانه من سلقوم غریبانان خلک دي غربت پکې ډېر زیات دی او د هغې وجه دا ده چې موږ مسلسل په جنګونو کې غربت دی خبره سردار یوسفزي دا نظم د پښتني ژوند کاس او ترجمه نظم او زه ولپې ډاډ ورکوم دا تا دا دی غربت ته خبر وکړل لکه خو زمونږ بالکل تیر دغه کې پته لګي ادب کې او اوس هم چیرې نو دا سردار یوسفزي ده دا خو ظاهره ده چې په یو تخلیق کې به دغه معاشرې چیرې هغه یو چې نه یې پکې رنګ پکې نه وي نو بیا هغه خو نه شو که نه ښه نظم او ښه شعر خو هم دې ته وایي اوس ستا خپله سندرې چیرې هغې کې د دې خاورې خوشبو ده رنګ دی پکې نو هغه خلک خوښوي دغه شان د هر یو شاعر د ښه شعر که نه یو ټپه ده چې پخوا چې موږ څه وخت هلکان وو نو د سیسلي په جزیره کې یو جز ډوب شو په هغې کې بلا شي پښتانه د ثوابه شهیدان شو مزدورۍ لتلل نو ما په هغې یو کالم لیکلی وو چې د مسافر یار ځان کدن دی مخې وطن ته کوي چې سای وخیږي نو د پښتانه خو په خپل وطن مین هم ډېر دي نو ما دا موږ دا وکړنه چې دا ټپه چې دی نو زموږ د ژوند د هر اړخ عکاسي کوي لکه وایي که نه چې د وطن باره کې چې وطن د زیړو ګلو باغ دی د مسافرو پکې نشته دا نورالامین یوسفزي صاحب دا ډېر نن یو ښه دغه وشو سردار یوسفزي د نظم په دغه سره یوې ټیخی بل چې موږ په دې پروګرام کې چې دی نن خپل مسافر وروڼه په ټوله دنیا کې خواره ټول پښتانه مسافر وروڼه هغه چې دی نو موږ یاد کړو اوس راځو دا مجروح صاحب دا صابر صاحب وایي چې ګرځم را ګرځم خو مړی یم خدایا زه د څه نه پیدا کړی یم او هغې بل ځای کې وایي چې په سپین ویښتیان زرغون شو د صابر غریب بریتونو کې دا خبرې کېږي دا خبرې کېږي اوس زموږ د کلي جنو کې سپین ویښتیان زرغون شو د صابر غریب بریتونو کې ایوب صابر صاحب هم زموږ د شلمې صدۍ او نابیه شخصیت او ګرانو کتونکو هغه کتابونه هم په مارکیټ کې شته زه رحیم خان مجروح صاحب هم د کواډ سره تعلق لري او د صابر صاحب په خاص شاګردانو کې دی ډېر ښه شعر دی سپېڅلی شعر دی نو رحیم خان مجروح صاحب تاسو راته دغه هم ووایئ هایکو هم ووایئ نظم هم راته ووایئ او غزل هم راته ووایئ نو موږ به هم واورو زموږ دا کتونکي به هم واوري څو هایکو دي د خپل فطرت بدی خستل نشم د خپل فطرت بدی خستل نشم زما د شوق قیمت مرګ دی زما د خپل فطرت بدی خستل نشم زما د شوق قیمت مرګ دی زما چې په لستونو کې ساتمه ماران بله هایکو ده چې نیمه بازو نیمه په کټ پرتاوی نیمه بازو نیمه په کټ پرتاوی مور ټوله شپه ځکه انډ نه اړوي چې د بچی خوب کې خلل رانه شي بله هایکو ده چې د پلار مثال لکه د لمر وي ګله د پلار مثال لکه د لمر وي ګله لمر تود ضرور وي خو چې کله نه وي بیا ټول جهان تورو تیارو کې پټ وي بله هایکو ده چې یا ښه بزدل یا ښه اشنا دی زما یا ښه بزدل یا ښه اشنا دی زما چې په مرۍ زما چاړه تېروي نو ضرورت محسوسوي دا نقاب یا ښه بزدل یا ښه اشنا دی زما چې په مرۍ زما چاړه تېروي او ضرورت محسوسوي د نقاب بله هایکو ده چې سر د ګلچین به چرې ونوینځم سر د ګلچین به چرې ونوینځم خو د ګلشن د بربادۍ عمل کې
د مليار برخه لا شاکه مننه واه واه ډیر بل هایکو د چې حسن د خپل قدر نه نوی خبر حسن د خپل قدر نه نوی خبر حسن ته تل د خپل قیمت اندازا د نظرونو د طواف نه لګي حسن د خپل قدر نه نوی خبر حسن ته تل د خپل قیمت اندازا د نظرونو د طواف نه لګي او یوای کو بلدا چې د تجسس د لذت خپل مزه د تجسس د لذت خپل مزه غنی پلاو می د آشنا د رخصار سو زل سونو تر غلې هم وا غزل یو څو شعرونه دی غزل غیر شعر چې زهم ستا پشان ژوند دیوم چې زلمه وم وا زهم ستا پشان ژوند دیوم چې زلمه وم د چا ځان د چا زړګې وم چې زلمه وم او چې سرا د هر یو ایبا وم به ایبا چې سرا د هر یو ایبا وم به ایبا های ز سمره خسړې وم چې زلمه وم او ټول خوبان ما د وفا خدایان غنلو ټول خوبان ما د وفا خدایان غنلو زهم سمره لیونه وم چې زلمه وم او ولی داسې پسنګ تیر شوې مخ دې پټ کړو ولی داسې پسنګ تیر شوې مخ دې پټ کړو چرې زهم ستالا لیوم چې زلمه وم او اخیری شعر دی چې پراتلو با زما شاړ ګودر آباد شو پراتلو با زما شاړ ګودر آباد شو زه مجروح داسې زلمه وم چې زلمه وم ډېر ډېر خو ډېر خو بده دې مکتون کې یو وړ شان د مخلو او د مين ورستو بیا را تاسو سره یو چرته زمو موږ سره وسه ماتا په بریتو کې مسکې شو مور راو کلوز د صبر تعویزونه نو د دې ټپې سره زه خاغلی ټول لومین یوسف زی صاحب را ځم دې خوبم زړه به ډکی ټپې په وای راته دغه خبره ده چې ټپو دغه ډیر مزیدار دی د ټپې دا صنف یو دوه ټپې را ته یاد شوې تاریخي چې دا په میوند سله جوړ شه د بیننګي आवाज درا مشمئی وا وا او چې د خالو لخکر راشي زب ګومل ته د خپل یار دیدن لزمه وا دا سه منګ سره جنگی ټپې هم شته امنیوم شته لکه زه تاسو ته یو دوه امنیه ټپې و چې د لخکرونو ملک توایا پمړو مور شو کلا نور غواړي سرونه او زمکه کلنګ دي زوره ورده ظلمي خوندي کی را لېږي تش پالنګونه او د وطن په حواله وای ته د وطن په ننګ شهید شه په تار د زلپ په کفن در لګندم بیا د عشق خبره کو د رومانوي ټپه ده چې د زړه په سر مې ازغه مات شه نه استې شم نه درد غمل شم عشق بیا دا سوګری زوجرا جمعات او چیلم لکوای چی د وجری ګډ در باندې پریوزا چې د چیلم شپېلې د خلک پاتشینه نو اوس دویمه بس دغه یو بسترو مصر بل کوم چې وای چی چیلم بخت مبارک شه مین پما د غم پتا غلط وینه نو زکه وای چی د وجری ګډ در باندې پریوزا یی زینی کیفیت تر دی وګوره د هغه وخت پښتنو را چا چی جوړ کړی پلارتلم مړاوي ګل پروتو سيالا پلارتلم مړاوي ګل پروتو ما د ځواني لوبې په اوکل تازه مې کنه خجي معیشت پکې ګوري وای کنه چې د بره مش سپېره کاله بنګړي پلاس جنکه وګي ټوله مینه د سټ غنم واخله پسنګ مکله تر غرمې پورې لونه نو اوس به د سیال منګری لره شو او بس زه به صرف به ته یو نظم وای زه بس نظم وای مخه یو ټپه وایم چونکی پروګرام په ټپه دی او ټپه د خزو سنت زیاتره برخه پکې دا غي ده او دا زموږ پښتنې خزې چې دي زما یقین دا دی چې دا به سل په سله جنت ته ځي ځکه چې دا ډېرې پاکې حیاناکې خزې خو کله کله دی خپله ګیله په دې انداز کې هم وکړي چې په زنکدن دې ژبه ګونګ شه
او ماته دل ټول عمر دروغ ویل دینه نو دا نه ناری نه پښتانه اکثر خپل خزو دروغ دي دروغ وایي کله سیال چې اول می نوی وسې وامه په زړه می تور وینه ډن شو استمرم بالکل متقزه خبره هغه براوت هغه انتها ته چې دا اور سي درد کنه زه د ګرانو کتونکو سره یو نظم شریکول غواړم دا نظم دی د پښتونخوا سیل نو هر څوک څوک چې اوري لک په پام او توجه واوره شاید چې تاسو د کلی نوم پکې راشي ځکه چې دا د لرو بر پښتونخوا ما یو هڅه کړې ده چې هر ولایت یا هر ضلع یا کلی هغه ذکر پکې وشي دا نظم به په خپله د خلکو ته لوی ته دا ووایه د پښتونخوا سیل افکار ګرانه یاره راشه پېښور لزو هر ماخام به صدر ته چکر لزو زبردست ګرانه یاره راشه پېښور لزو هر ماخام به صدر ته چکر لزو او زو چې د نوخار نه د مردان په لور هلته به د سرو ګلونو کر لزو ډېره ده و سوات می سم پزړرا ورېدلې دی خامخا د حسین جادوګر لزو واه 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 او دیر دې کچترال کا باجوړ خکلې واه واه دیر دې کچترال کا باجوړ خکلې منګ به د ګلونو هر یو در لزو واه او ور به شو کوستان ته د شنګلې پلار واه ور به شو کوستان ته د شنګلې پلار هم به بټګرام هم به تور غر لزو واه او ور به هزارې ته په جرګه شو لګ کړو به پخلا هر مرور لزو او داسی برا تاو شو دا ټک پخوا داسی برا تاو شو دا ټک پخوا نیغ به د امو د سین ګدر لزو او سترګې به خوږی کو په مزار شریف بیا به په لغمان کې الینګر لزو سترګې به خوږی کو په مزار شریف بیا به په لغمان کې الینګر لزو او دیخوا ننګرهار اخوا خیسته کابل دغه ننګرهار اخو خيسته کابل مینس کې به د غرونو ماهی پر لزو او کوټه د پښین او کزیارت اشنا هم به قندهار ته د زړه سر لزو او خدای کرک موړ کې په خوګو بو خدای کرک موړ کې په خوګو بو منګ به سو د مال کې سمندر لزو او تیره بغر مکړو په مروتو کې تیره بغر مکړو په مروتو کې سیل ته به د بنو مازیګر لزو او نر وزیرستان کې د ډیرو خکلی زر کوله بازونو له خنجر لزو او زنګو به د لوی پاړه چینار پټال تل او اورګزو ته یو نظر لزو او راشه د وګمو پټال به وزنګو کور ته به د حسین شنغر لزو او طالب اور بلکې مال زړه را خور ژوب ته به د تیز هوا شر لزو او اوس مې زړه د ګوتې نټینګ ونیسه اوس مې زړه د ګوتې نټینګ ونیسه تاوی مې کدی ته به خیبر لزو اوس مې زړه د ګوتې نټینګ ونیسه او تاوی مې کدی ته به خیبر لزو او شپه به په ما بڼ کې په خون تیر کو شپه به په ما بڼ کې په خون تیر کو یار ثواب ته به سحر لزو او چاوی چې واشان دی پښتانه یاران چاوی چې واشان دی پښتانه یاران من خو په سندرو کې سنگر لزو چاوی چې واشان دی پښتانه یاران من خو په سندرو کې سنگر لزو او کچ به کو پکتیا د پکتیکا غرونه هم به د میون غزنی زیګر لزو او دشت د ممندو به هم وګورو هلته کې لامبلو لبنور لزو او جوړ چې شي د مینې پښتونخوا وطن دا ځل په جرګه به لر او بر لزو او هر چرته چې نیسو د ژوندون روجې ما خپل ملکن په اخر کې ستایلې دي چې هر چرته چې نیسو د ژوندون روجې سیالا ملکن ته باختر لزو ډیر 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 دا زبردست نظم او سیالا روره او هغه ټول علاقې صرف نمونه نه دي دغه لو نمونه نری هغه هغه د کلتور او د لیدا بووا حسن خلا جوان جوا کرے هغه پکې کاری مطلب چې کتون کو امونګه چې بو زمونګه د رازو اوس مونګه سردار یوسفزی ملګری لا تاسو چې رانو سردار سه سوای اخیری دو منټه په یی در سره یو سو شیرونه جی شریک کما کتون کو سره چې په خوب کې راشي یار زما خوبونه او تختوي په خوب کې راشي یار زما خوبونه او تختوي په وی خراشي رانه ټول غمونه او تختوي او په خلکو وی شي د جامونو سه حساب نه لري په خلکو وی شي د جامونو سه حساب نه لري ساکي زمونږ د برخې سو ګټونه او تختوي
او د مغربي واقدار جون ټول د ولز غم کې تیر شي د مغربي واقدار جون ټول د ولز غم کې تیر شي زمون واکمن د خپل ولس مالونه او تختوي او زمونږ سرس پین شازلمی چې پاټک را ووړي زمونږ سرس پین شازلمی چې پاټک را ووړي د مزدورو غم تر نه ټول رنگونه او تختوي او خدای د امن پر اختیار ول اوس وزیدو خدای د امن پر اختیار ول اوس وزیدو د لرو برنه چې دا ټول جنگونه او تختوي او جنگ پښتانه وګټي خونه د پښتون روان شي جنگ پښتانه وګټي خونه د پښتون روان شي د غنیمت مالونه نور کامونه او تختوي دا شیر به و دا ته سمر خشیر دی جنگ پښتانه وګټي خونه د پښتون روان شي د غنیمت مالونه نور کامونه او تختوي او لکه باران په یوسفزی سردار الهام وریږي د کام غمونه تر اکثر لبزونه او تختوي ډیر زبر ډیر خطر ډیر خاغلی سردار یوسفزی او ایوب صابر صاحب وی څنګه تیریږي آشنا وایه کنا حال د نیمګړی دنیا وایه کنا دغه په غم لړلی ستړي ژوندونه چا سره وکړه وفا وایه کنا نو د ارواخا د ایوب صابر صاحب د دې شعرونو سره زه هم د دغه سیمې او دغه شاګرد خاص رحیم خان مجروح صاحب ته خواست کوم چې هغوی خپل نظم عنوان ده فیصله ما هم خواهش د کناره پریخ ودو ما هم موجون و تزان اس پرلو ما د اسرو امسه پداغ اوویشته ما خپل زره زره وجود را ټول کړو ما تر لمنه سیره ویره گریوان او گندلو زکا چه زهم یو انسان وم آخر ما بترسو پدی نمگڑی او زنگڑی وجود گل دستا د بیروخی مقابلا کوله د تعلق د غشاوړه او بنجر از مکه ما بد اوخ کو پلوټو پڼا کوله ترسو ستا د احساس او جذبې مړس کاربا ما په پوکیو زلوله ترسو د خوشفهمه او په گلدان کې بما اخر ګلونه د امید تازه ستله ترسو د انتظار بلو ډیو کې به تتیلو پزای ما خپل وینې سوزوله ترسو خپل بدرک ازان به ما د یو مشوم پشانې ستا د یدونو په کوسو کې لټولې ترسو زه هم انسان وم آخر ستړې شوم زه هم انسان وم آخر ستړې شوم د تکلف او مروت د سرخوړلې پیټې ما نور د زغم په اوګو وړلې نشو پړک مې د یو لاس نه ایستلې نشو د تقدیر جنگ ما د تدبیر په زور ګټلې نشو نو ځکه ما هم خپل زړګي سره سلا وکړله نو ځکه ما هم خپل زړګي سره سلا وکړله اخر مې دغه فیصله وکړله لکم دینکم ولی دین ډېر الله کتونکو دا و ښاغلی رحیم خان مجروح صاحب چې تاسو ته بهترین کلام واورئ نن زموږ په دې پروګرام کې تاسو په ولسي ادب باندې په ټپه باندې او ورسره نور هم ډېره ښایسته شاعري واورېده د سردار یوسفزی صاحب نه او د محترم اکبر سیال نه او رحیم خان مجروح نه نو زه او زموږ پروډکشن ټیم موږ دلته ناست مېلمانه موږ تاسو نه اجازت غواړو د پښتو ادب پروګرام کتل مه هېروي او موږ سره اوسې زموږ دا خپرونه دوام لري د بلې پرونه پوری تاسو نه اجازه غواړو په لوی علم الله مسمارو الله پامان.